غريبه دا د غریب سړي زوی وي وي روجي نسي او کنا جان دا د یو کس کمنټ غړې ده اجز وای چې تر روجي نسي او کنا دې سیمپل جواب داو چې او یا نه دا به تعلیم ورته سوی تاسو مورې مونږه مورو په دې ساعت مستا پلار وسه زورا لما او ډیر زیات بنی وکو نو ام دومره سټوپید دومره غټیا خبره او بیا پاغي باندې لپاسا خاندل او دې غار کا او دا دلیل ورکو چې زه خو مسلمان یم پښتون خو روجي او مونږ دنه پری دې خبره ته زه او خاندم کا او جوړم مونږ په دین کې چې دینو دغه نه کو اخوا دې خو نه کو قریبو کام ته هو میری مکمل ہو گئی ہر دعا بھائی دا خو ډیر خدین شو چې زما د خلینا زما د لاسونه د بل انسان عزت نه دی محفوظ وای کابه دی وران شي نو خیر دی خو چې زړه مات نشي او دلته کې زړونه خلق مات کی او جماعت جوړوي شاخد انور د اخلاق چې مولد نو دا خبره بہت زور سی آئی شاخد انور پلار د ډیر خسړ اتر ډیر د نسړی زوی انور خو تاسو وسنی ډمانی په سکولونو کې ډم کوچی ای تاسو زمون کو ډم گوچ یو زانو تخو په مرسیډیز بنز کې ځای کنه جنت تستا ټیکټ خو بوک شوی دی اوه دې غار کا د غریب سړی زویا مدا شاخد انور چې غریب سړی زویا دی نو دې اصل کې ځان یادې دغه چې د بلار غریب دی مور غریب دی رور غریب دی نکي غریب دی پوره خاندان غریب دی اخو دا چا خوخه نی کنه اخو بس دا خدای ویش ته پا چا روغ ورانه کی و دا چا رانه روغه کی دا بس کیسو کو پاکستان کی دا غیر دا وجی دا ملک بدر شو اگه خدا غیر دی پاکستان دا نشیرات لے ولی چی کیسے کڑے که دل ترا غیر نو چا با توت تا توره کڑے سا اخ مخ کیا دا مور پسی چا ویڈیو کڑا دے پی دوم را کیلے شو چا کیلے دا اسو پی کسنا بار تر ہوا دلا دا دا یو ڈمی زوی دے دا دا مور چی کم دا نو یاسمین نو می ڈم با دا سو پی جنی بس وات کی دیر زیادہ مشہور ڈم وا بچیا دیر غل دی خوڑلی کفے مسکے دے بل سب دی ویلیو پا ما پسی بدی سو ویلیو خوز ما بای دادی رو پختنو کار نده کرده خوز زر سر وست دی پختنو کار کو کم کسان چه پا کلی کی یو دی پیجنی که دل چاخ پیل آسمات کو ویلیو تیو کماتی پی انستگرام راولی که پینزل کا بدر کم غلط کارو شو خو یار دا ترند ادا کنزلو بدو ردو ترند سوک جوڑی خوم تی جوڑی کنا پا دی ساعت مستاپلار وسی زورالا ما دیر زیاد بینیو کو نو دا شاخد انور پا اسلام او دا شاخد انور پا مذهب بانے پلار بیزه تا کول پلار تا بدی را دیویل اٹس کمپلیٹلی فائن شاخد انور مور یاد شینو بیا شاخد انور کم را غڑا کیلا والی ہینڈ رت او زیران پا دیم چی دیر ار سٹل پیپل فالوینگ دس گائے او کیمرے کی خو داو بس لگیا شو بس چی سب غلغا پاڑے سپی پا ڈانگونو اوال اپ اختانو دی ماتی کنزلو پا گوڈ شاخد انور از مائی نیو فادر اینڈ ڈرت تم را ڈیری پیسی دی سر پا دی یو پرسنالیٹی ٹرانسپلانٹو کا زانتا زکر پا پیسہ بانے خود تا کیریکٹر نشی غستے کنا تا غفر اخی پا بے تعلیم او پا تعلیم افتکے تعلیم صرف ڈگری تا نو جی لگا دا ڈگری تا والے دا پا دی تشخون ہوئی تو شاہد انور چی دے دا یو بے تعلیم کستے نو دا بے تعلیم نا تا سو امید کے لگا بے تعلیم خوب ہم کنزل کئی کنا شاہد انور مثال دسی دے لگا دا بخت رحمان سر چی پیسہ راشی دوانا بے تعلیم دی دوانا کنزل کئی اب یزان جسٹیفائی کئیم وی رشتو نے شریع خود اخلی نتریخی دا طول نا زیاد رشتو نے کس خو پا دے کائنات کیا خو زمون پیغمبر و اخو تریخ نو اخو دیر خوگو دا فلسفہ زا کلیر لی ریجیکٹ کوم دا زا نمانم چی رشتو نے سڑے با تریخی اگا پا جب با کنزلی دا اگا دا خبر جواب با دزی چی دا بل پلار یادے نو ولی دا بل پلار پلار ندے صرف ستا پلار پلار دے صرف ستا مور مور دا نو بیا ٹنگا کا بچے چی تا ماحول خرابے او دا کنزل او دا بد رد پروموٹ کے پا سوشل میڈیا باندے نو کو بیا دسی ویڈیو ستا خلاف راضی حالانکہ اٹس فار فن خو قدسی راضی نو بیا میں پکم تاخ کیا غریبو شاہد انور نے اپنی ماں کی طلاق کروا کر اس کی شادی بل گیٹ سے کرا دی کیوں کیونکہ اس کا باپ غریب تھا پروسیس الگ سما خلو کو دوا مڈم نہیں سو برداشت کر لے سم دے
ما اکسپریمنٹل ویڈیو کڑیو پدی ډیر تنقید شو چیر مورته مزه نو ما زن نظم خدا خو زتا سولې ریمایندر در کوم شیشه ته خیمه چیر دا ټرندز بکیږي نو د اخلاق او خیال خو بزو ساتم کنا زو په دایره کې راشم نو بل یو کس خو بیا د مدار او زی زمون پښتانه خو بیا مون خو چې اوزو کنه نو بیا د پنسین اوزو بیا خو مون د واسکټ سره خپینه غزو نو په پښتنو کې پدی و باخت شو جته نور جمال ګیدړ شیدړ سبلال زکه زوی مچ یاره به تعلیم خلک ته زما ویډیوز نه ګوري خوزا الله دې پلارو بخا لرګي په ډیر ولګیدو او می سيزو الله دې ستا مور مو بخي لرګي په ووم نه لګیدو اوس وزول هم نه ده عزت کو الله دې د ټول مور او پلار د غي سورې زمون په سر باندې قائم دائم لري او الله دې مونږ له دا حیثیت راکړي چې دا غي حق مونږ ادا کړو افدانه یی لکه زما غمور او پلار دی او د نور وغه چی دین او هغه هندرت چې د بلغه پکان ولې نو هغه کانی په تاله واپس راځي پروسس او روزه د گزاره وکاو او بل ټیم با دا پوره کریا کرم چې ده کنه په یو بل ویډیو بر راځي نو زه به تاسو ته دا مې هم چا کیس د سکړو او پس هغه وجوهات چې ده پاکستان سے دم دوا کې باغاو ده پاکستان ته اوس ولې نشی راتلنو ټوله خبره وکاو خو لک ٹائم باخلی اللہ